دا پسند کی د وجلې شوی خبریال نصر الله ګډانی د وجنې په ضد د خبریالانو او مدني فعالو احتجاجي مظاهره ده چې د جون په دویمه د کراچۍ پریس کلب مخې ته وشوه. د وجل شوی صحافیانو نصر الله ګډانی او جان محمد او د یوې وړې اغوا شوې جینې پریا کوماری د بازیابۍ لپاره زموږ د احتجاج دی. دا د سند حکومت نااهلي ده چې تر اوسه د وجل شوي صحافیانو قاتلان نه دي گرفتار شوي. نصر الله ګډانی د مای په یوویشتمه نامعلومه وسلوالو د سند په ګوډکي سیمه کې په ډزو ویشتې وو چې بیا یې د مای په څلېرویشتمه په اغا خان روغتون کې سا ورکړې وه. د سند حکومت وایي د خبریال نصر الله ګډانی د وجنې پلټنو لپاره د پولیسو افسرانو یو ګډه کمیټې جوړه کړې ده او تورن کسان به ډېر زر ونیولی شي، خو احتجاج کوونکي وایي په سند کې د خبریالانو د وجنې پیښې زیاتې شوې دي او د مای په دیرشمه د سند په سکر کې خبریال حیدر مستوی وسلوال په ډزو جو بل کړی دی. سمجھتے ہیں کہ جب بھی عدالتی کمیشن جب بھی بنی ہے تو کیس مونږ دا وایو چې کله هم کمیشن جوړ شوی دی نو کیسونه پای ته نه دی رسیدلی، خو بیا هم اسروی چې کې دی شي په کمیشن کې کار والا کس کینی او سم تفتیش وکړي او مونږ ته معلوم شي چې قاتل څوک دی. وہ صحیح طرح سے ہو جائے گی اور ہمیں پتہ چل جائے گا کہ قاتل کون ہے. بلخوا د سند پولیس بیا وایي د خبریالانو په وجنه کې ککړو کسانو د نیولو هڅې کوي، خو په ځینې پیښو کې خبریالان د قبایلي او ذاتي شخړو ښکار کیږي. نیاز علي، مشال ریډیو، کراچۍ.